مسلمانانو رونو زمونگا دا دین دا اسلام چه خدای پاک منترا نصیب کرده دی دا دا مسلمان دا پارا دیر دا فیدی دین دی دا آغا دین دی که دا مسلمانانو پا هر پهلو بانده دا مسلمان دا فیدی حاوی دی او یا قوم پا خپل لگی ایزان لیو دین نسی یو قانون جوڑی نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا عرفات پا میدان کے یو اعلان کرو دا اللہ دا طرفنا او اعلان داو چی الیوم اکملت لکم دینکم نن روزوی استاسو دا دین ما پورک و اتممت علیکم نعمتی او خپل نعمت و احسان و پردونا می در باندی پورک را وردویت لکم الاسلام دینا او یو دین او یو مذب او یو لار می تاسو لغور اکلاو داغی نمیم در لخپل کی خود چیغیت اسلام وی هر قوم او هر مذب او ملت چی یو دین او یو لار نیسی نو نم ولی پخپل اک دی که یو قوم یو پارٹی جوڑا کی نو کسان جمع شوی را یو نم بولکی دو که یو تنظیم پا یو ملک جوڑی گی سمر تنظیمون جوڑ دی هر یو تنظیم هر پاٹے دازان لپخپل اخوخ یو نم مقرر کرده دی لیکن زمونگ دا مسلمانانو دا تنظیم و دا پاٹے دا اسلام نم دا مونگ لرب العالمین پخپل اخو دی دی ردویت لکم الاسلام دینا اغا دینا و اغا منشور و اغا دستور او اغا قانون اللہ وی چه ما تاسو لغورکا اغیل نمم ما غورکا چه غیتا اسلام وی بیا مونتا مسلمانان وی مسلم دا مسلم دا نم انتخاب دا ملا کرده زکر ابراهیم علیہ السلام متعلق اللہ فرمائی وسماکم المسلمین وی ابراهیم علیہ السلام تاسو لده اسلام او دا مسلمانه دا نم غور کرده ده نو پیغمبرم چه ده یوشی انتخاب کئی بی دا خدای دا حکم ننشی کوله معلومی گی دا که زمونگ دا دین نم چه اسلام ده زمونگ دا مسلمان نم مسلم دا نم مونگ لاللہ ذوالجلال منتخب کرده ده او کم دین او کم اسلام چه رب العالمین دا غی مونگ لانتخاب کرونو نو آغی که پا هر پہلو دا اسلام و دا ایمان دا مسلمان دا رور دا خزی دا خاون دا بچی دا تربور دا قوم هر زندگی که انشاءاللہ آغی که بدا خدای را طرف نفیدی دکا خدای مسلمان سرا زیاده نکی ظلم و سرا نکی احسان و سرا کی نن یو نکتا باند استاسو مخی دا خبر کوما دا اسلام خودیر پہلو گاندی چی آغی تا دا رحم نکتا وی رب العالمین دا مسلمان پزلکے یو سیس پیدا کرد یو صفت چی غیط رحم ہوئی چی مسلمان با پبل مسلمان باند رحم کئی بلکہ مسلمان سکے دا حکم دے چی دا کافر چی کمستا دشمن او کافر دے ترسو چی غدر سر ظلم نی شروع کردی پاغب ام رحم کئی مسلمان خو با کئی پا مسلمان رحم لیکن که دشمن دستا و کافر دے نو پاغا باندے بام رحم کے او بیاد دوالو جہان و سردار مبارک فرمائی ارحمو من فی الارض پز مکہ جے سمر مخلوق توی پدی باندے رحمو کے یرحمو کم من فی السما اسمان والا ذات بتاسو باندے رحمو کی فرمائی الرحماء یرحموهم الرحمن کم خلق جراغی پزلک پیو بل باندے رحمی رحمان خدای رب العالمین با پاغا باندے رحم کئی نو مسلمان لپکار چی پا بل مسلمان پڑکے رحمو کی پا مسلمان گورا دا زکاة چی خدای پا مونگ باندے لازم کردے چی زکاة باور کوئے نو خدای پا زکاة سکئی حدیث شریف کی راضی دا قیامت پا رضب رب العالمین دا یو سلین تپوسو کی وی بندہ زنا جوڑا شویم تازا ما تپوس ننے کردے ز بیماروں تازہ ما تپوس نرے کریں دا بندہ بوتوی خدا پاکا تسرنگی بیمار وے تخو رب العالمین تخو خلق جوڑے دا خلق و تربیت کے نو تسنگ نا جوڑا شوے وے گورا زما پلان کے بندہ نا جوڑو تا دا آغا تپوسو نکر کد آغا تپوس تکڑے وے دا سے والا کچھ زما تپوس تکڑی او کد آغا تپوس لورغلے وے
نو زما رحم او زما ثواب به د هغه سره خوا کې مونتې وې، ما به در باندې رحم کړی و، ما به در ته ډېر لوی ثوابونه در کړی و. وی بنده ډوډۍ مې دنه غوښتې و، ما له د ډوډۍ نه را کړې. وی خدایا ته خو رب العالمین یې، ته په ډوډۍ سکې، ته خو خلکو له ډوډۍ رزق ورکې. وی تا نه یو وخت یو فلان کی بنده ډوډۍ غوښتې وه او تا هغه له ډوډۍ نه وه ورکړې، نو که دا دې هغه له ډوډۍ ورکړې وه لکه چې ما له دې ډوډۍ را کړې، دا دې ثواب به دې ما سره موندلی و. نو ګوره خدای پاک فرمایي من یقرض الله قرضا حسنا، مال قرض راکې، نو خدای ستا په قرض څه کوي؟ مال ډوډۍ راکې، مال نفقه راکې، مال خیرات راکې، نو خدای زمونږ په خیرات او په ډوډۍ او په نفقه څه کوي؟ نو خو خدای محتاج دې څیزونو ته، او نه دا شی د خدای ستا نه غوښت غواړي، ځکه چې دا کوم څیز ته ورکې دا ټول هر څه د رب العالمین د خدای پاک دے کے دا اللہ حکمت سے دے کہ ستا پہ یو مسلمان غریب و فقیر باندے رحم راشی، دا قلوی غرض دے، ستا خواہ کی گاونڈی دے اللہ وی صدقہ ورکا، دل چے دے ورکڑا کچے مال دے رکڑی چے پاغ ستا رحم راشی رحم، ستا تربور دے غریب دے چے پاغ باندے رحم راشی، یو مسافر دے و مسکین دے چے پاغ مسافر او پاغ مسکین باندے رحم راشی، دا صدقہ چے دے توی ورکوا و زکاة ورکوا و صدقہ فطر ورکوا او قربانی کوا دا غیق وقی خیرات کوا، صرف او صرف مقصد پا مسلمان رحم دے چی اگر سر تیم دادو که استا پا غباندے رحم راشی، دا دا رب العالمین دا مسلمان بلکہ پا انسانیت باندے دا رحم ترغیب ورقی اللہ پاک، او دا خدای پاک رسول چی دا بار بار دا رحم متعلق تا تا خدای و دا خدای رسول پا خپل قرآن کے و پیغمبر علیہ السلام پا حدیثو کے ترغیبات در کئی. نرون مسلمان لپکار دی چی دا اگر پز لکے پا انسان باندے، مسلمان خسکے پا انسان باندے، پا حیواناتو باندے او پا دے چرن پرن باندے، دا دی پز لکے خدای پاک رحم پیدا کی کہ تا پا دی باندے رحم ہوکے او دی سر احسان ہوکے، او کدے مسلمان پڑکے پا مسلمان رحم نہیں. یو حدیث کی راضی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو صحابی تا فرمائی وچ استاد علنا خدای پاک رحم اوستا، نوی زخو در طاقہ واپس کولی نشم، استاد علنا خدای رحم اوستا وی زخو در طاقہ واپس کولی نشم. معلومی گی دا کد انسان پڑکی دا پبل مسلمان باندی رحمی، دا دا رب العالمین دا طرف ندی، دا دا خدای دا طرف ندی، او دیر پاقی باندی شکری ادا کی. نبی علیہ السلام او فرمال چی ارحمو من فی الارض یرحمکم من فی السما، دا زمک پا مخلوق رحمو که دا اسمان والا ذات رحم رحم کون کے پتا سباندی برحمو کی. امام غزالی رحمت اللہ علیہ خوڑے لوی عالم تیر شوید، لوی بزرگ ولی اللہ زمانے، دوبرہ نے کہے کڑی دی چی دا غزان لے و مستقل تاریخ دے غدر تنوے اسم چسو کے لوی عالم تنسبت کے نوی غزالی الدہر دے لوی عالم و بزرگ او چا پا خوب کیو لی دو پا یو خشتا باخ کی گردی را گردی خوشا لدی وی امام غزالی خدای سر سوک رد وی اللہ بخلم لوی مرتبه را کلا وی اونو تا خدای لڑی رنی که کلی دی طول عمر دی عبادتو نکلی دی او دا دین او دا علم خدمت تی کلی دی خدای بوی نو وی ناغ نور ارس روستو شو پا یو را کوٹ رنی که خدای بخلم دا لویا مرتبہ علا خدای پاک پا یو دیر پوٹی وڑا دے کہہ را کرے را وی اگا وڑا نہیں کس را وی او ظلمی دا پیغمبر اسلام یو حدیث لکھا وہ دیتا اندازہ سولا گئے یو حدیث میں لکھا نو جی حدیث میں لکھا نو قلم میں پا مشوانے کے دن نکا نو دا قلم پور سیئی ان خطا دا پینون خواہ دا مانا کیونا قلم پور سیئی ان خطا نو یو مچ راغے او دا قلم پا سوکا کے ناس دا اسی اسکلا نو ما قلم نلقا و ما یرا دا متگی معلومی گی پریگی دا چی دا سی اس کی چی دے لگا مول شی سیراب شی نو چی اغا مچ اغا سی اسکلا نو بیائیں پا قلم خط اولی کا وی چی اللہ تا مخامخ شم وی غزالی فلان کی وقت کی دے پا مچ رحم کردی دے پا غی کے میں بخلی و جنت تمیو لے گلے نن مسلمان پا مسلمان رحم نکلی مچ باندی دے رحم کردی دے پا غی میں بخلی لوی مرتبہ میں دے در کلا بلکہ رونو مولانا اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ یو واقع نکل کرے دو مولانا زکریہ صاحب ہم دا حدیث نقل کرے دے پیغمبر علیہ السلام فرمائی وی چھ دکل دا قیامت میدان شی لوی میدان دا قیامت او خدای پاک دا حساب کتاب شروع کی
د نیکو او د ګناه د ثوابونه او عذابونه دا میلاویږي. هلته خو من یعمل مثقال ذره خیرا یره، د کوټې د ماشي د خپې برابر، د ماشي د وزر برابر که تا نیکي کړې ده هغې به خدای اجر درکړي، او که د ماشي د وزر برابر تا ګناه کړې ده هغې به هم دله الله پاک سزا درکړي. دا بار چونکې ځای لوند دی، زما په خیال چې بره میدان به وچي، بعضې ملګري که بیا لاندې ځای لوند دی نو بره وخیجی، او د دې پوړو نه چې کوم کورونه ښکاري هغې دې مهرباني وکړي تر د مانځه پورې دې هغې لږه پرده وکړي، مانځه د ختمېدو پورې دې هغې لږه پرده وکړي، پوړو نه چې کوم زمونږ د دې کورونه ښکارېږي.